نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زموږ د کلاس 9 د پیل ټاپک دی لینیر مومنټم. ټاپک شروع کول نه مخکې چې کوم سټوډنټان چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، خپل کزن ریټو سره شیر کړئ چې زیات نه زیات سټوډنټ سره تاسو سره او زیات نه زیات ماشومان چې کوم دی پیدا وشي او د علم د رڼا چې کوم دی زیات خلکو ته ورسي. ټاپک شروع کوو چې زموږ د ټاپک دی linear momentum. जी तब सिर्फ मोमेंटम वो ओन सही देखा तो द लीनियर मोमेंटम द लीनियर मतलब असल किसी भी मंगसरा स्ट्रेट क्लियर स्ट्रेट नो मोमेंटम और लीन मोमेंटम यो से क्लियर स्ट्रेट दोनों मतलब यो से उस मोमेंटम से शरीक मंग वो मोमेंटम मंगसरा द फी इज इक्वल टू mv क्लियर हमारा मोमेंटम से इज दे दिल तक मंगसरा m चेकम दे दादे मंगसरा मास और v चेकम मंगसरा से द वेलोसिटी नो मतलब द वेलोसिटी और द मास प्रोडक्ट चेक हम दे प्रोडक्ट अच्छा द प्रोडक्ट ऑफ मास एंड वेलोसिटी द मास और द वेलोसिटी प्रोडक्ट दोनों चेक प्रोडक्ट राशि मतलब ज़रब राशि क्या शो प्रोडक्ट तो ये सर के ज़रब द दोनों ज़रब शो दोनों ज़रब शो मुझे सर की मोमेंटम राखी न पी से शे मोमेंटम दे تاسو د نه پته چې تاسو مومنټم د پی نه ظاهري کلیئر خبره نه موږ دا ویډیو شو چې موږ سره مومنټم چې کوم دی هغه د ماس او د ویلاسټي څخه دی پروډکټ ته موږ شو مومنټم اوس یم کې چې موږ سره د کی ویلاسټي دا د ویلاسټي موږ چې کوم د څه دی ویکټر کوانټیټي دا نو موږ سره چې کوم دی مومنټم هم چې کوم د څه دی ویکټر کوانټیټي دا کلیئر خبره مومنټم هم موږ سره ویکټر کوانټیټي دا اوس مومنټم چې کوم دی کله خبره د دې یونټ تاسو چې کوم دی د فارمولا راغلی تاسو د یونټ چې کوم دی د څه د فارمولې نه راځي چې کوم دی یونټ ته دې څه دی موږ سبا راشي چې فی از ایکوال ټو ام وی نو موږ سبا راشي پی ام چې کوم دی موږ سره ماس ته ماس موږ سره برابر دی د کېجی او ویلاسټی موږ سره برابر د میټر پر سیکنډ سکوير دا موږ سره یونټ از د کړه دی کله خبره دا موږ سره هم د یونټ kg meter second inverse यो دا यूनिट हम रागे आओ कुछ तक प्लस थे वो तो दे बरो है माइनस शी तो दा यूनिट हम राती शी kg meter second minus 2 दा यूनिट हमने क्लियर शवरा दा यो बल यूनिट हम दे जी न्यूटन सेकंड को तो दा यूनिट से वो दा यूनिट है देखो रस पता मुझे प्रूफ को या यूनिट सिंगर राजी क्लियर खबर से पहले हाल तक दा यूनिट है हमने आओ दा यूनिट हमने क्लियर खबर उसे तक दोनों पता लगे दा यूनिट रस तो चुंगी दा बले यो पामुलो मुंगे रस तो प्रूफ को दा रागे प्रूफ की क्लियर खबर और सोंग दिया इज द को एग्जांपल को मुंगे दिया एग्जांपल इज द को एक्सप्लेन को नो मुंगे सच कम दे मोमेंटम चेकम दे मास और वेलोसिटी रख दी वो मास mv दे न मास और वेलोसिटी बने दे असर कोي मोमेंटम बराबर د मास او د ویلاسټي मतलब د په ماس باندې او په ویلاسټي باندې د فرق راځي کله شو مطلب د دوه شنو باندې د څه کوي افیکټ کوي آسان انداز کی نو کوم एग्जांपल ول مثال مو سره یو غاړي د غصه شي دی 100 kg د غصه شي دی ماس ته سونه دی ماس او هغه روان د سکیږي ویلاسټي سره سونه ویلاسټي سره روان دی نو چې ویلاسټي سره د 5 میټر پر سیکنډ او دا غاړي چې تاسو سٹاپ کوي کله خبره او تاسو سره دغه غاړي چې کوم دی بیا کله خبره نو موږ سره چې کوم دی 50 kg دی او ویلاسټي چې کوم دا کله شو ډبل چې کوم دا سونه دا موږ سره دا 15 میټر پر سیکنډ نو په دوه شیزو مې څنګه سره دی خو ورته کوم موږ وګورو دی حساب دی غاړي دا یو کار دی دا کار 1 دی او دا موږ سره کار 2 دی کله خبره نو کوله ته موږ وګورو نه دی غاړي چې کوم د څه شي ماس هم زیات دی او ویلاسټي هم زیات دی موږ سره ول موږ سره د ماس هم کم دی او ویلاسټي زیات ده کله خبره نو موږ په دې پامله کې دوه پټ کړو موږ ته ولې مومنټم د کم یو زیات دی کله خبره نو موږ څه کولی شو موږ برابر وسو پی موږ سره ماس چې کوم دی 100 دی او ضرب ویلاسټي چې کوم دی 5 دی نو موږ سره راشي 100 دی نو راشي 500
مومنټم براشي څه مومنټم یونټ څه شي نیوټن سیکنډ نیوټن سیکنډ او د بل ګاډي چې کوم د موږ سره راغی P1 او د موږ سره راغی P2 نو موږ سره راغی 50 ضرب 15 خیر خبره نو د موږ سره مطلب دا تقریبا سونه راځي 50 ضرب 15 5000 5525 1000 057 دا راغی 750 نیوټن سیکنډ وګورئ خو نو مطلب په یو ځای کې چې کوم دی ماس زیاتو کلیر شو خبره نو ګوره بل کمو نو په هغې باندې هم پرقي کم راغی بل ته کې چې کوم دی څه شي موږ سره ماس چې کوم دی کم دی خو ویلاسټي زیاته نو ګوره زیات شو نو مطلب په دواړو څیزونو باندې فرق کوي یو څیز دواړه څیزونه زیات وي ماس هم زیات وي ویلاسټي هم زیات وي نو دا به موږ سره مومنټم ډېر زیات وي که نه یو کم وي بل زیات وي نو مومنټم موږ سره هغه حساب سره څه کېږي کمیږي او زیاتېږي نو موږ سره دا موږ ویلو شو چې د یو باډي موږ سره یو باډي د سیم باډي ده کله چې موږ دا هم 100 کېجي دی او دا هم 100 کېجي دی نو دواړه 100 کېږي بیا چې چا ویلاسټي زیاته وي کله شو نو د ویلاسټي زیاته نو د مومنټم به زیات وي اوس کوم وایي چې دواړه سیم باډي دي او چې کوم دی څه شي دی اوس موږ سره د ماس چې کوم دی یو ماس څه شو 50 کېجي شو او بل موږ سره دواړه راغی څه دواړه شو 15 اوس دواړه ویلاسټي سیم نو چې کوم یو باډي ماس زیات وي دغه مومنټم به زیات وي ځکه چې په دواړو څیزونو باندې څه کېږي فرق وځي کله شو خبره نو دا موږ سره ورکوړه شان ټاپک او لینیر مومنټم نو امید لرم چې تاسو ته کلیر وي کو څه کنفیوژن وي تاسو ته پوسټ کولی شئ په ډسکرپشن کې ایمیل کوډ ته ایمیل کولی شئ کمنټ کې ته پوسټ کولی شئ ځان خیال ساتئ الله حافظ